ما دې هسې د مودو کړې توبه ماته کړه په ما دې هسې د مودو کړې توبه ماته کړه ته بې وفا وختې تا خپله واده ماته کړه تشکر جي په ما دې هسې د مودو کړې توبه ماته کړه ته بې وفا وختې تا خپله واده ماته کړه او ستا د وصال سورې به کله وي سندله یاره ستا د وصال سورې به کله وي سندله یاره ستا د هجران غرمو په ما باندې خوله ماته کړه تشکر جي تشکر او تا خو ویل کور د رقیب ولم خو پوهه نه شوې تا خو ویل کور د رقیب ولم خو پوهه نه شوې په هغه کاڼي دې زما د زړه شیشه ماته کړه تشکر جي تا خو ویل کور د رقیب ولم خو پوهه نه شوې په هغه کاڼي دې زما د زړه شیشه ماته کړه او سورجه بیا چا د مظلوم خونه ویجاړه کړله داسې ښکارېږي لکه نن چې کعبه ماته کړه چې په خندا کې د مخ په سوکو ول جوړیږي چې په خندا کې د مخ په سوکو ول جوړیږي د دغې ښکلي نه رو د ګلاب ګل جوړیږي چې په خندا کې د مخ په سوکو ول جوړیږي او د دغې ښکلي نه رو د ګلاب ګل جوړیږي او ما خو 50 کاله غزل له د زړه وینه ورکړه ما خو 50 کاله غزل له د زړه وینه ورکړه دا درته چا وي چې غزلې په اټکل جوړیږي د حمزه بابا چې په خندا کې د مخ په سوکو ول جوړیږي د دغې ښکلي نه رو د ګلاب ګل جوړیږي او ما خو 50 کاله غزل له د زړه وینه ورکړه دا درته چا وي چې غزلې په اټکل جوړیږي د حمزه بابا په یاد کې یو کتاب چاپ کړی پکې یو دا شی اوس هغه چاپ کړی چې لکه په منډه چې سرتوره پیغله ورل راشي لکه په منډه چې سرتوره پیغله ورل راشي او داسې خبره مې د زړه د جیبې سر راشي د بل په خدا راته بیګا بابا په خوب کې ویل غفور ته وایه چې په ما به خیبر راشي ګرانو قدرمنو یو غزل دی روماني چې په ښکلي سترګو کې کاتی خماري پراته دي په ښکلو سترګو کې کاتی خماري پراته دي او زموږ د چم په بره سر کې خاپیري پراته دي او په سر د شونډو د زلفو تور تارونه داسې په سر د شونډو د زلفو تور تارونه داسې او په خزانه باندې ماران تور منګري پراته دي او راځه چې لاړ شو لږ ګیلم ته کړې به شونډې تورې راځه چې لاړ شو لږ ګیلم ته کړې به شونډې تورې او نمیر ګل شوي دي نسکور پکې کوري پراته دي او زه کلیوال یم پوهېږم په یوه خبره پروفیسر صاحب زه کلیوال یم پوهېږم په یوه خبره تا کې خویونه کلیوال نه بازاري پراته دي او خلک مې پیژني په دې چې زه ملنګ یم ستا خلک مې پیژني په دې چې زه ملنګ یم ستا زما ټوټې ټوټې کچکول ته سپین پتري پراته دي او اوس به راغونډ کړي په شپېلۍ زموږ د کلي ښکلي ناست اوس به راغونډ کړي په شپېلۍ زموږ د کلي ښکلي دلته شپېلۍ او تور ماران د مداري پراته دي او ښکلو په دغه لاره مه ځئ چېرته ښکیل به وکړي ښکلو په دغه لاره مه ځئ چېرته ښکیل به وکړي او دلته کې ځای په ځای دامونه د ښکاري پراته دي او شعر دی لالاجي شعر دی چې ورته غیر راځي غپوره پکې سر به وخوري چې ورته غیر راځي غپوره پکې سر به وخوري د پښتونخوا په ځمکه هر ځای منظري پراته دي او په دې شعرونو به دا اختتام د خپلو خبرو شعرونو کوم چې ډېرې خبرې مې اشنا د حافظې نه وتي ډېرې خبرې مې اشنا د حافظې نه وتي اوس رانه هېر دي چې مې تا ته څه د خولې نه وتي او زما په خوږړ کې تر اوسه لا کاږه پراته دي زما په خوږړ کې تر اوسه لا کاږه پراته دي څومره چې غشي ستا د ورځو د لیندې نه وتي یو جهان خدایا په مونږ کې صداقت راولې خدایا په مونږ کې صداقت راولې او زړونو کې مینه محبت راولې د تشې خولې یاران خو ډېر وینمه د تشې خولې یاران خو ډېر وینمه زړه ته نږدې څوک په قسمت راولې او چې وي دشمن د جنگ خیرخواه د امن چې وي دشمن د جنگ خیرخواه د امن چرته کې څوک په خپل قدرت راولي او چې غریبانو ته په سپکه ګوري چې غریبانو ته په سپکه ګوري په دې خانانو هم غربت راولي
او په دیدنونو چې زه موړ شمه په دیدنونو چې زه موړ شمه خدایه د یار راته حاجت راولې او د مسلمان نسل کوشي چې کوي د مسلمان نسل کوشي چې کوي په داسې خلقو مصیبت راولې او کشتۍ چې اوس وځوي بیا یو واري کشتۍ چې اوس وځوي بیا یو واري بیا د طارق په شان طاقت راولې او زه په جړا جړا دعا غواړم زه په جړا جړا دعا غواړم بچی مې سکول نه سلامت راولې او زه په جړا جړا دعا غواړم بچی مې سکول نه سلامت راولې خیال چې وساتي د ننګ او ناموس خیال چې وساتي د ننګ او ناموس بوستان له هغه خوب سیرت راولې مننه وختونه شو بدل مونږ رویې بدلې کړې وختونه شو بدل مونږ رویې بدلې کړې چا خپل لباس ایمان چا عقیدې بدلې کړې او چې مونږ په یو بل پسې لهجې بدلې کړې لفظونو هم رو خپلې معنی بدلې کړې او یو څو شعرونه دي چې مینه نه وي نو ګلونه دې خندا نه کوي چې مینه نه وي نو ګلونه دې خندا نه کوي او سپوږمۍ دې نه راخیږي ستوري دې رڼا نه کوي او خلک دې ځي خو په زړګو کې دې پرهر نه کوي خلک دې ځي خو په زړګو کې دې پرهر نه کوي او په شا دې نه ګوري پتلو کې دې جړا نه کوي او مینه ثواب دی مینه ژوند دی عبادت دی مینه خو مسله دا ده چې څوک مینه په رښتیا نه کوي مینه ثواب دی مینه ژوند دی عبادت دی مینه مسله دا ده چې څوک مینه په رښتیا نه کوي او هوښیاران هسې هم د خپل زړګي په نو لخته دي هوښیاران هسې هم د خپل زړګي په نو لخته دي لیوني وتړئ چې شور نه کړي غوغا نه کوي او دلته چې چا زمان د ژوند په خوږو پوهه نه کړو دلته چې چا زمان د ژوند په خوږو پوهه نه کړو او هغه دې وروستو زما قبر ته جړا نه کوي ډېره زیاته مننه